کیټګری سیکشن کې مسله پکې دا ده چې دا سیکشن چې دا بالکل ګوټ ته رسیدلی دی او دا هغه شان ښه نه ښکاري مطلب دې ته سایډونه لږ سپیس ایډ شوی نو بیا به ښه ښکاري د هغې دپاره به موږ داسې کار وکړو چې دا به موږ په لږ CSS یو پراپرټي او پې اپلای کړو چې دا برابر شي CSS پراپرټي به سره به دا ډېر برابر شي او CSS پراپرټي چې دا ځکه داسې شی دی چې موږ د دې د پیج کم سیټینګ ته لاړ شو نو دلته کې موږ د دې پیج ته ویلی چې دا سټرچ دی که موږ فل وت کانټینټ ورکړو او اپډیټ وهم دی به بیا هغه مسله نه کوي خو د هغې سره مطلب دا کم سیکشن چې دی دا په منځ کې راځي نو دا هغه شان مزناک بیا نه ښکاري نو زه چې دا بدل کې فل وت سټرچ وي او یو CSS پراپرټي به ورته زه ایډ کړم کسټم CSS چې دی CSS د سټایلینګ دپاره یوز کېږي هغه که تاسو له درځي ښه خبره ده که نه درځي نو بس څه کوډ چې زه لیکم بس دا یو لاین کوډ په دې کې ایډ کوئ خو نور که تاسو ویب ډیولپمنټ خپل ښه لیول ته بوتله غواړئ نو تاسو ښه خبره ده چې دا CSS ورسره زده کوئ HTML CSS وګورئ کم جاوا سکرپټ کم پروګرامینګ لینګویج چې دي دونه ګران نه دي د هغې سره هم ځان اشنا کوئ دلته کې به زه یو پراپرټي ځانه واخلم کسټم کانټینر او دې ته به زه پراپرټي ولیکم چې میکسیمم ویت چې دی هغه به شي 1240 پکسلز او دې له به زه ورکړم چې پیډینګ به دې ته شي 10 پکسلز ټاپ او باټم ته به 0 شي او لیفټ او رایټ ته به شي 10 پکسل او آی تھنک 1200 یا به دې ته زه 20 پکسلز پیډینګ ایډ کړم یا به زه هېڅ کار وکړم دا به زه 1220 کړم او دا به زه 10 کړم او اوس به دا پبلش کو او دا کسټم کانټینر کلاس چې دی دلته کې کلاسز چې دی دا د CSS بیا یو کانسپټ دی په هغې کې ایډ کېږي نو دا کلاس به زه دلته کې ایډ کړم دا کم سیکشن چې ما دې ته خیال کړی اول که تاسو دلته کې په ویو کې مسله راځي دلته کې یو لیسټ ویو آپشن دی چې تاسو دا لیسټ ویو کلاو کړئ نو تاسو ته برابر ښکاري نو ما دې ته اول بهر هم یو کالم ایډ کړی او ما تاسو ته ویلي چې دې کالم فایده به موږ ته وروسته راوځي د هغې کالم فایده دا ده چې اوس دا کالم به په خپل ځای پاتې شي دا به فول ویت شي که فرض که په دې باندې زه بیک ګراونډ څه کلر اپلای کوم دا بیا ماله په هغې کې فایده راکوي او دا یو کالم چې دی دا یو کالم دا به زه سلیکټ کړم او په دې ایډوانس پراپرټ کې کلاسز کې به ورته هغه کلاس زه ایډ کړم او چې دا زه اوس اپډیټ کړم او پیج ریفریش کړم نو دا هر څه سینټر ته کړو یو پراپرټي په دې کې به هم کسټم دغه ایډ کړو دې ته مارجن چې دی ټاپ باټم ته 0 او دې ته به آټو او چې دا زه اپډیټ کړم نو دې سره به دا سینټر ته هم شي نو اوس دا د هغې په نسبت چې دی لږ ښه ښکاري نور سیکشنز به هم دې ته موږ په نیکسټ ویډیو کې ایډ کوو او دا به ښه امپروف کوو